د مور پلار د عظمت تپوس د هغه چانه وکا د مور پلار د عظمت تپوس د هغه چانه وکا سوک سوک چې د بی مور او بی پلار لیونیا او د خدای د پاره چر هم د چا زړه زار نکی د خدای د پاره چر هم د چا زړه زار نکی ځان اوسه ته د زړونو د ازار لیونیا.